من دو پرکار دی دا مزید سیاو کا موزم یو پیرے بھی ریفریش کم دا کم بنگ دیزے کی پیسٹ ہوگا ٹھیک تا ان بات پا دی کلاسون زان پی ایدی پا سٹیڈی کیا خواب سبا دینا پا زمون کار یو شانی دیا من من صرف دا یو یوزر ٹائپ کیو رائے ربا دا کار زمون دیری خواب صحیح ده خواه صحیح ده بیا دونه پیگه او دیره خبر ده خدل ده موسی تراشو ده موسی سکسیس تراشو تیک ده خواه سکسیس ده چی منگا با دیزه تراشو نو باقی اولاین دیل ده ایچ آر دواتی ختم کو ده ٹیکسٹ باتی ختم کو تیک ده مسل تاسم برا منگولو کو ایڈ یوزر ٹائپ صحیح ده ده کریئیٹ میریئیٹ شو ده دواتی ختم کو صحیح ده نگوره دی اگتا استو گوره دی لکتا ده موسی را دیر زیاد بدلی ڈیشبورڈ کے ایڈ یوزر ٹائپ دلتے یوزر ٹائپ پولے کریئیٹ ایک بزن دا بائیڈ چھے صحیح شو کرا بل دی بر ٹیکس سنگا بدلے ہوئی پدے کی بدی زی طرح شیدی کے دن دکی را ٹیکس با بدلے ہوئی دی زی کی ساس کو کیا لیبل دا ٹیکس دا بدل گا پہلے لبس اور کئی دا منصر رسی دی نیو یوزر ٹائپ انٹر کا نیو یوزر انٹر کا منصر رسی یوزر ٹائپ صحیح نا دی زی تزرہ شمد گورا دا منصر یوزر ٹائپ دی زی پینٹر زی بے ایک ریفریش کم بات سرہ زی انٹر یوزر ٹائپ صحیح تس یو بکس ٹائپ ہوندے شو تس ہوتا گوریا سی بکس ہوندے شو نو اس لوک اپ ہم خور کر نخخ کر صحیح نا اور تس را بڑی کولیم شے سکرین را بڑی گی ریو مصر بڑی صحیح نا خنا گورا دا موبائل پر سکرین بانی بسنگا ہی لیل رازم در موبائل سکرین دیا گا ٹھیک دا سسٹم دا موبائل پر سکرین خخ کر ٹھیک تکنا مدلوی سسٹم دا موبائل سکرین نہیں دا گورا دیر دا بہتر رکھ کریں خیال دریں آو دیکھیں خوک کلی سٹنگو نا ٹول شیوی دی دیکھا اسے نیشتا دی ٹیمچٹ کے دا فائدی بھی ہے چی دیکھیں مدلوی دیر کڑے گی ناڑے رکھ گی نا کاروانی مکولی سی دا شاٹ کرو نا کمجی دو پانے مر آتا ہے گی دا دونا ٹائم نیشتا چاہ سر سی بگو اس وقت چاہ آتا ہے شاٹ شاٹ پانے سے دلتا کہ دا مجھ سے رسی دا کریئٹ نیو نہیں دا مجھ سو کو نیو یوزر ٹائپ ٹھیک تھا کہنا او کاما کامون روٹیڈ ویلیو روٹیڈ ویلیو نیشتا پرمیٹ ایچ ٹی ایم ایل ایٹریبیوٹس ودا پاس کو تیوہ نے بتا سو کلاس دا تلائی کا ویدتا بی ٹی این اور سکسیس ٹھیک تھا اور آگے نبات ٹیبل دی ذرا زم دی ٹیبل لے لکشان چینج اس کم دے کہ دا سرچنگ وغیر دا شیزو نے امپلیمنٹ کو صحیح دا تو آگے بس سنگا کم دیتا بلار شم گورا دی ٹیبل دزنل در آزم دی ٹیبل کتا سو گورا ذرا بٹین دیول صدا اس کو رازو دا سیو سرچ انگل دے امپلیمنٹ کو صحیح دا سی دا ہوں انتی سی مطلب مو سرا پیجنیشنز کی گی ٹھیک تا پیجنیشن کو دوئی کرنے صحیح دا کھا زو دا پیجنیشن کو چی دا دل دا بجے ٹیمپلیٹ کے سنگ آئی دا سرچ انگ چی پکی مونگ دل دکی کھو ٹھیک تا لکہ زبا کی فائدہ ہوئی سی انتالیس پکی سرچ کو مکتے ٹھیک دا دیو مطابق ریزلٹ مونگ دا ریٹریب شو صحیح صحیح دا تو سینتالیس دا مونگ سر آئے ہاں اس دا ریزلٹ جدا سے ہو قسم آل دا مونگ پل امپلیمنٹیشن کو زمر آزم دے خواہ دے فولڈر تا چلتا ٹیبل دا دا اچھی امزان دا واچھا ہوں خواہ دا رازو دے خواہ ٹیبل تا نو ٹیبل کیوں مونگ سے چل کھو چیغیل رازو دا ٹیبل دے ٹھیک تا خیر دا خوی فیلال دی رغلی کلی دے رازو شید دا ٹیبل اکچول زیل منگورو شو کرا این آباد تاستا زخی بس رشتر رشتر خب تی خواہ گورا دی ترڈ نا تر دا دی کارڈ باڈی پور دا برا گا دی
سی شو دی جنه براواله دا برا کاپی که ورگا اول دیزاین پورا اول چکم زینه دی دا دی اگزامپل ایڈ ڈیٹا ٹیبل اگزامپل نری صحیح نا نو ڈیٹا ٹیبل اگزامپل بزدی کوڈ تراشم دامو ڈیٹا ٹیبل اگزامپل راو دا کوڈ برا کاپی که ٹھیک نا او دی وکم زگی پیسٹ که دا بدا ٹیبل وزر راو آخر دی انڈیکس اپ ہو رہی بلکہ تا تی فیل اللہ برانی دی پری را بگی دلتا کی دو دا پی می را ختم که دی برا پاسی دلتا خان دانه دی نا او دا اغین بعد چکم فوری چکم روز ختم ختمی شی بیری کم زگی روز اغین بعد با سی پیسٹ که دا ٹی باڈی ٹی باڈی کم زگی چکم زگی ڈیٹ ایک چول شلو شی بیدہ کنم ٹی باڈی و ہیڈ چکم دی دا ٹی فوٹر نا خان ٹی ہیڈ اور ٹی باڈی بدل تک ایڈ کرے ٹی باڈی دل نہیں داج اچھا چے تڑکی کے وہ بخبل بخبل رہے ٹھیک تک ہاں دل تو لو من اخ کتو زرا شو بس سیکشن کی راہ شو بس دم پکرا لے ہاں دل من راجو دل تب اخ کتو برا شو دی گورا ددی ٹی باڈی نہیں دا برا کاپی کے خدا از داس حساب ده کنه چه دمو سره د کم یو دی او هغه د کم یو دی دوه نیمه ته پته ولې کنه تاسو مانځل ور شیخه صحیح ده تو کار کې ټیم کار ټایم علاج تر یو لشمن ټشن صاف کار کې موږ به وته کوي وس ټایم عمر اجازه وي بیا ها د دې جن مې راوړم د دې ټی باډي پورې صحیح ده صحیح شو هغه نه بعد یې زما ریفریش کوم اوس ٹی ہیڈ اور ٹی باڈی کئی خلق تھا ٹیبل ریسپانس یو مو شو مجھ رہا 100% ویٹ ہم لاڑو موسا دا ٹیبل دا واپس رہا ہوں ہم سے دمی سے پکڑ نہیں کر میں تو وہ نہیں کر پدې ګوره مونږ سره څه دا غنم دې ته زر اعظم بدلتا او پدې کې ګوره مونږ سره مختلف دا وین دا ډیزاین دا لیبرل دی شي وي تاسو کار به کوي کنه چې دا لیبرریز خو به مونږ رالو او دا کوم ډیزاین لیبرری چې کوم دی دا براواله تک دا ټټ لیبرری را کاپی کې حالتا
او ګورو چې کومه لایبرری الته موږ سره په لے اوټ پیج کې نشته دا لے اوټ پیج موږ سره نو اول ودا الته اډ دل دا ټو نخکه ته دل کې پیسټ کړئ او دا څنګه دا لینک اوس ختم کې بس کې ور دا لینک خو الریډی موږ را اډ کړو صحیح شو ختم شو بلاله کار دا به موږ روان و دي زنه دا صحیح نه اوس هم اواز ریفریش کوم دا غینا بعد د دې موږ سره سړي د هغه لیبرری اونې اوبه هم راوالو ټیک دا ټول مروالي چې کوم یو یم د لور کو چې کوم نه و سره هیټ ټیک دا یو خو ګورم موږ سره پدې کې جې کوئری مینل لډیشتا اوسټه بندل را سره پکشته دا و دې ختم کړي ټیک دا ها دا موږ سره سړي جې کوئری دا موږ سره شتا بلې ته ورشه کار ته کې نه کړه ټول ته موسره سری موسره ایس بی ایڈمن 2 دا موسره شتا پکې ډیټا ټیبل اوس موسره نشتا یار ډیلیټ کته زړه کړو تاسو پوښتنه کړو صحیح دا اغینا بعد د دغه د کنټاکټ ایڈمن مرا واخلو بلکې دې سلیش اپ ور دا د پیسټ صحیح دا او بیا سم ریفریش کوم راغو موږ سره ٹھیک دا اوس که ایڈمن سرچ کوم دی راځي فار ایگزامپل زه ایڈمن اوس فار ایگزامپل د سبل سے سرچ کوم دی راځي ٹھیک دا کنه دا جسٹ بده او سو کلاسونو کې بده بیهیویر دی امپلیمنٹ شي ښه ضرورت دی ته نشته چې کني خامخا دا وای ښه اوس دا څه کار مونږ کو چې دا هم سره دی مخامخ سکرین شو کنه هغه مونږ سره دا شو اوس دا ایڈیټ والے کو پدې فرست کلاس شروعات کې چې کومي زمونږ پدې کې دا ډیټیل والے چې کومي دا زمونږ اسائنمنت دی ډیټیل والا اوب ځان لړی ځین کوي دا ډیټیل والا پیج نه دا دا والا دا اوب ځان لړی ځین کوي ها دا زمونږ اسائنمنت تیرا پیرا خارازم زتا چې دا راځه راځم اخره کې در کوم دا مونږ همیشه اسائنمنت سټوډنټ لور کوم دونه به سني کارت ډیزاین به بس خالی څنګه چې واره کاپی کړه پیس مې اشن بتم کې بس نتنګ ګل سان اور پکې سنشت راځو دا ایڈیټ واره تا ګو ټو یو ته ولاړ شو او ګو رقم چې موږ سره دا کریئیټ کوډ دی او ټول را کاپی کو دی زنه او ځدی ایڈیټ کې موږ شو کو یې ویلاندې پیسټ کو دی زنه صحیح دا ګور په دې او ایڈیټ او په دې کې هیڅ فرق نه صرف د دې فرق ته پکې صحیح ده نه صرف د دې پر اخن دا بزې ویلیډیشن سمری نه ښکته کیدم نور پد کې د هیڅ فرق نشته واغی به کېدې سب بټن نه ټیکسټ فرق دی دا اوس راواله نه یې ویلا نه بدل کې ایکدم صحیح شو نو نه دی اق کوډ دی هغه حساب دی اسم بګینې د وځ خالی لیکو بچ سکم اپډیټ کوم سره سره او دا کوډ دا وځه ختم زه یې سیو کوم واپس پیرن کوم رائے مونگا سرا ذرا اعظم نے ایڈیٹ تھا ونی ایڈیٹ کے ایڈمن رہا ہوں صحیح اپ ڈیٹ یوزر ٹائپ رہا خسرو بٹن لے برا تو ہم اوپر دی اپلائی کو خدا مونگا سرا اگر آگے نہ بعد خدا خلو سرا شو بیک ٹو لسٹ کنا
वापस अच्छा तो नर्सम दे लिस्ट अब वापस राशम खा पदी की उसी यदि बटन को डिजाइनिंग ने दे लगा सो दे बटन को डिजाइनिंग दम उस रफा इंडेक्स दवा के लिए अरे हो भी की करना इंडेक्स में उस रकम दे अपडेट में उस रकम दे सही था करना खा दिल तो हम उग्रा शुद्धि जाना बात कम जाने पे गिरा था वाया खा मा न्यू वो एट क्लास इज इक्वल टू बीटीएन बीटीएन डैश प्राइमरी दम क्लास में अप्लाई और दवा शांति नहीं ना कॉपी रवा खलो देखा में ना बात और दा बटन एक क्लास देख डिजाइनिंग वाला तेरे लगा दे तेरे टेम्पलेट वाला बूस्टेप वाला ठीक है दा मुंह से शिदा मुंह का सारा डिटेल के मुंह सारा इनफो शी बटन इनफो और दा मुंह सारा डेंजर शी खैर दा डिलीट तेजा फाकों हो खैर यो पेरे टेम्पलेट दा पारा बस हुई ठीक दा मुंह सारा बटन इशू दा जूस लूट शी कने भी नहीं दा बटन इज यो सारा जुखतुल वाला جوختاون به څنګه لمزه دې ترا شوم او دې باندې بزم کې اپلای کوم کلاس او پی ٹی این ډیش گروپ صحیح ادا بز سه وکم کله زل تر را واخلم د ګور د بټن مې یو بزره جوختې شو جسټیفای کول شم دارو غزه ما ګیرې په دې کې ټول پراپرټیز که زه زه زرا شم نیم جسټیفای کوم زه ټیک تا جسټیفای کوم به څنګه د ورا شم دا جسټیفایډ کې سی دا چې سی ریفرش کوم دی بټو دا دغه راسم چې زونه دی جوړ شي جسټیفای پیپل اینو شو ها جسټیفایډ دا اکثر لري ټیمپلیټ او د بوستر په کلاسو مزر مچي وي دی وجه دا کار نه ٹھیک ته هیڅ خبره نه ده تم چې سمه مقصد دی پوره شو باقی دا ډیلیټ والا چې کوم دی پدې کې خلک دا پردا نه یوز کوي ها او منیجمنت سیستم کې ودا سره ډیلیټ اپشن نیوي صحیح ده کنه ډیټیل وایي سره ایڈیټ پي ده سره د ډیټیل ته زم چې ډیټیل باندې کلیک کما بس ډیټیل دا پیج وو ډیزاین کوي او کارت اونځه به شو کوي ٹھیک ده او دا چې کوم دی تاسو اسائنمنت ته باقی دا تاسو نه کلاس انټروډکشن کلاس یا ټیمپلیټ فرست کلاس باندې او همدا لږه په کارت باندې به شو کچې دا ډیټیل دی بس څنګه چې دا مو شو کو او ځکه کار کوم د یوزر مې نه دی دا کوم بٹن چې دا ځکه کار کوم زما چې دې کیسه یو اچ ار یو سکو لکه زه پری دی کنه صحیح ده خپل تاسې کار کوم د ډیشبورډ باندې په دې یو شی دل دی خو دم ها بس وېبا زه فوی په شو کنه مله څنګه خبره نشته راځه ها او مې په اسار په لاس ها دې کې دا ډیشبورډ دې کنه موږ سره هغه ټیک ټیکس موږ سره کوم ځای راغلی دې باډي کې رندر باډي کوم ځای راته خو یې لګا دا دلته وځو کوم دا یو بیا کوځه کې صحیح ده لازم دا موزل ته ریفریش کړو یعنی ال یوزر ډیش بورډ را صحیح ده صحیح شو کنه یعنی یوزر ټایپ ته لاړ شم صرف یوزر ټایپ را صحیح ده د بیک را شم دا موسه سي ال یوزر ډیش بورډ صحیح شو کنه ته مسله هو غني ان شاء الله نو کمنګ کلاس کې موږ سکو موږ یوزرز باندې کار کوو